محمد ګولا ته ورکه ولا پنځه لکه روپۍ دا مال مسکالې کې پیسې او پیسې او پیسې هغه اسحاق لم لس لکه ورکه خدای دې کور وانګي کسان ډېر دي او څوک نشته او که نه مله د دې د خدای پیښو باسي دا څنګه چل دی هلکه هغه اسحاق پنځونه کوي هغې لم دغه دولس لکه روپۍ دي زما د پانډې وله ورکه او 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 څوک موقع شوه Muy bien, muy bien.